Durant. د پوهانو مورخینو او نظر خواندانو لخلی د ډیورن فرضی کرخی پاړه تاریخی او مستند واقعیتونه شننی او ارزونی د سپوږمۍ راډیو ډېرو قدرمنو اورېدونکو او د ډیورنډ خپرونې مینهوالو سلامونه او نیکې هیلې. په نننۍ بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی ملا شارق، د سیاسي مسلو شنونکی او د پکتیکا پخوانی وزیر، راسره بحث کې میلمه ده. موږ نن د ډیورنډ په نورو اړخونو څرل دی چې بحث به مسلمان پرې کوو، په حقوقي اړخ باندې به خبرې کوو، د حکومتونو په دریځ باندې به خبرې کوو. اما له دې سره یو مهم بحث چې باید مطرح شي هغه دا ده چې حداقل په دې د امریکایانو له راتګ سره په تیرو شپاړسو کلونو کې کومه صفري نقطه چې پخوا د ډیورنډ کرښې لپاره ټاکل شوې وه، له هغې نه پاکستاني پوځیان څو کیلومتره دخواته راغلی دی. یعنی د ډیورنډ له هغه اساسي نقطې نه هم په پکتیکا کې، هم په چمن کې، هم دخواته په کونړ کې مخې ته راغلی دی. دا چې ولې مخې ته راغلی یا څومره مخې ته راغلی دی، د اقل د پکتیکا په اړه باندې چې ښاغلی شارق هلته ماموریت درلوده څه ډول بحث وه، او بالاخره د حکومتونو غبرګون د دې مسلې په ارتباط باندې څه و. مثلا د ډیورنډ په کرښه باندې د پاکستاني پوځیانو تاسیساتو جوړول، هلته یې دروازو جوړول، د پوستو اظهار او نور مسائل، دا په ننی بحث کې له ښاغلي شارق صاحب سره مطرح کوو. شارق صاحب ډېر ښه راغلاست، پخیر راغلاست، ډېره مننه. معمولا زه په هره خپرونه کې له میلمنو نه دا پوښتمه چې ستاسو به لومړنۍ خبرې د ډیورنډ په اړه باندې همې په تاریخي لحاظ، هم په حقوقي لحاظ، او هم د افغانستان خلک او د افغانستان ولس چې د هغې خوا وارث ځان ګڼي څه به وي، هغه مقدماتي خبرې مقدمه ممڅه وي. تاسو د ستاسې د رادیو د لارې ټولو اوریدونکو ته سلامونه. تاسو ته معلومه ده چې په هغه زمان کې چې برطانیې لوی سوری په دې منطقه باندې خپور کړی و، دا نننی افغانستان او افغانستان هم د هغې د جملې نه یوه ساحه وه، او افغانانو په هیڅ وخت کې بیرونی قوتونه او د چا استثمار او استعمار ته سر نه دی ټیټ کړی. دا یوه مهمه خاصه چې افغانانو درلودله په ټول تاریخ کې، اوس هم لري، هغه د نړیوالو شتون دلته د انګلیسان سره. تاسو په یاد دي چې تاسو تاریخ کې به لوستلی چې دوه درې درنې جګړې ورسره وشولې چې د هغې د جګړو نه مختلفې نمونې سره اخیستلی، چې تاسو د میوند جګړه یو خاص ځای لري په تاریخ کې، چې هغې کې زمونږ استاسې یوې ګرانې خور ملالۍ هم خپله ونډه او قهرماني درلودله. یعنی د افغانستان میرمنې هم د دې خپلو غیرتي ورونو تر څنګ ولاړې وې، هدف مې دا و. او بیا په نورو کې که تاسې په کابل په خواوشا کې کومې جګړې چې وشوې، بالاحصار کې کومې شوې وې، تاسې د بریډن نوم سره ډېر زیات په آشنا سوې په تاریخي لحاظ باندې، چې یوازې د نیم جانه دا اوسنۍ پېښور ته د صوبه سرحد نه خواته ځان په سلامت رسوي. بدبختانه چې کله انګلیسان د دې منطقې نه وتل او پوهېدل چې نور د دې خلکو سره ګزاره زموږ ته مشکله ده، نو یوه لارې خپله کړله، او دلته یې په شکل د اشکالو باندې په تیرو کې هم کوشش سره کړی و، بیا کوشش نه سره وکړو چې داسې یو څوک په کابل کې پرېږدي چې د دوی د ګټو تر یو حده پورې ساتونکي اوسي او په دوی دلته ظاهرا خپل حضور ونه لري. هغه تاسو ته معلوم ده چې د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې د امیر عبدالرحمن خان سره انګلیسانو یوه معاهده د ډیورنډ په نامه باندې امضا کړې ده، او دا خط په یو شکل باندې د افغانستان او د انګلیسانو په مابین کې، د وخت د انګلیسانو په مابین کې، د یو فرضي کرښې په نامه باندې سره یاد شو. او هغه په دې معنا باندې چې انګلیسانو وویلې چې موږ به افغانستان او د دغه مقابل کې په افغانستان کې کوم حکومت چې د ستا په مشتاب باندې لري، دا په رسمیت باندې پیژنو. یعنې داسې یو جوړجاړی سره پکې وشو، سره دې چې وروسته بیا د هغې نه عبدالرحمن خان ویل کېږي چې انکار کړی دی، او عبدالرحمن خان وزیا شیما باندې په زور باندې امضا شوی دی، او یا داسې ویل کېږي چې امضا هم نه دی شوی،
سند شو. اگر چې هغه متن ما ترلاسه کړی دی متنی اصل نسخه ډېره محفوظ شکل باندې فکر کوم چې شته وجود لري. خو په هغه متن کې هم داسې خاص څه نشته دي چې سړی په ډېر بحث وکړي او دا د بل هېواد پورې په اصطلاح باندې بیا وروسته وتړل شي، ځکه دا یو موقتي پروسه وه، د موقت لپاره رامنځته شوې وه. دا چې د افغانستان کې راتلونکو نورو دولتونو د هغه نه وروسته مشرتابونو دا ولې ونه شو کړلی چې د ډیورن دایا په اصطلاح باندې په نړیواله سطحه باندې راپورته کړي، دا هم لږ د مکس او بالاخره د کوم هدف لپاره انګریزانو دا کار وکړ؟ د دې خطې نه، د جغرافیې د خلکو نه ویره لرله او باید دوه ټوټې شوي وای چې قوت یې کمزوری شوی وای. دا ته معلومه ده چې د ډیورن په کرخه پروت ولس یو باغیرته او قهرمان ولس و، او دی په خصوصا ملک مخکې چې اشاره درلوده چې هغه د چا استعمار او استثمار نشي منلی، استثمار په هغه وخت کې ونه شو منلی او نه یې مانه. دوی د انګلیسانو دپاره ډېر زیات درد سر دلته جوړ شو او ډېر زیات تلفات یې ولیدل په کې، او دوی په دې نتیجې سره ورسېد چې دلته موږ څه لاسته نه شو راوړلی، بنا د یو جوړجاړي لار باید غوره کړو. په هغه وخت او زمان کې به تاسو په تاریخونو کې لوستلی چې د افغانستان مشرتابونه به کله لشکرکشانې وکړلې، بیا به په ډیلي په خواشا کې هم ایسارېدل، دا صاحب به ټولې نیول کېدلې او بېرته متاسفانه چې په خپله به راتلل. په هر صورت باندې دوی دا وپتیله چې راځئ دا نیمه ساحه به دوی ته ورخوشې کړو او په دې نورو ساحه کې به موږ وکولی شو دا نننی پاکستان او په هندوستان کې به خپل پخې په اصطلاح باندې کلکې کړو، لکه څنګه چې د لسګونو کلونو دپاره په هغې منطقه کې دوی پخې کلکې کړلې. تاسو ته معلومیږي چې پاکستان او ایران د یو جوړجاړي په اساس باندې هغه هم د انګلیسانو سره چې بیا وروسته په نړۍ کې نور حالتونه تغیرات راغلل، هغې نه هم انګلیسان ووتل او هغه هلته هم د پاکستان او د هندوستان په نامه باندې فعلي هندوستان او پاکستان په نامه باندې هېوادونه رامابند کړل. دلته د افغانستان نه ویره دا وه چې که چېرته دغه قوم په یو اتحاد اتفاق او په یو د حکومت د چتر لاندې پاتې شي، هغه حکومتونه او دولتونه هم د همدغسې قومونو تر شا په اصطلاح باندې ودرېږي، غښتلي به شي. هماغه و چې د افغانانو په وجود باندې په خاص ډول باندې پښتون قوم چې په دې منطقه کې اوسیږي، تاسې که د کوټې نه راواخلئ او بالاخره بېرته تر چتراله پورې راځئ، تقریبا 2500 کیلومتره خوشا د دوی سره فرضي کرخه ده، او دغه فرضي کرخه باندې یو قوم په دوه ټوټو باندې وویشي. یو ټوټه قوم د دوی د استعمار لاندې په اصطلاح باندې په وخت کې پاتې شو چې هغه ډېر عظیم قوم دی، لوی قوم دی نسبت هغه چې په کابل پورې ګورې تړلې دی. نفوس لحاظ باندې که تاسې اوس وګورئ په فعلي پاکستان کې ویل کېږي چې د 100 میلیونه په خوشا کې هلته افغانان اوسېږي، افغانان اوسېږي. برابره تقریبا د اوسنۍ هم د جغرافیې د لحاظه که تاسې وګورئ خدا شی په افغانانو باندې متاسفانه باندې وتپل شو. په وروسته بهرنۍ هېوادونو په افغانستان سره هغه مرستې او کومکونه چې باید لازم و، او په خپل افغانانو کې هم داسې رهبریانې تر ننه پورې متاسفانه رامابین ته نه شولې چې دوی یو قوي نظام دلته رامابین ته کې. دا فعلي افغانستان په جوړښت کې په جغرافیه کې هم یو قوي نظام رامابینده کې، او قوي نظام د هر لحاظه، هم د اقتصادي لحاظه، هم د نظامي لحاظه، او هم د سیاسي اجتماعي لحاظه، تر څو پر وکړو چې د نړۍ سره په هره برخه کې ځان سیال حساب کړي، او بیا د هغه دایه چې موجود ده موقف د قدرت موقف نه دا بحث که مطرح کړلی شي، او دغه حالت ته موږ ورسېږو، بیا موږ یوې حل لارې ته هم رسېدی شو. ولی صاحب ډېره مننه دا چې حکومتونو ولې ونه شوی کړلی، په دې باندې به خبرې وکړو. اما یو بحث دا ده، تاسو مخکې د هغه د ډیورنډ قرارداد چې کوم ده د متن خبره مو وکړله، تاسو به دا متن لیدلی یي، ستاسو باور څه ده چې پاکستانیان د هغه صفري نقطې نه چې په کرخه کې یا د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې را ایجاد شوی وله
مخې ته راغلي، څومره مخې ته راغلي، په کومو تاریخي ادوارو کې مخې ته راغلي دي، او اوسنی حالت څنګه ده؟ حداقل د پکتیکا په اړه م راته ووایاست، کومه وزیرستان باب یا د وزیرستان دروازه چې جوړه شوله د کرښې دې غاړې ته اوسنی افغانستان په خاوره کې جوړه شوله، دا قصه څنګه وله او بالاخره څنګه رامخکې شو؟ تاسو ته معلومه ده چې هغه خریطه او نقشه هم د انګلیسانو سره وه. زه فکر نه کوم چې اوس هم د یا د اوسني پاکستان سره هغه موجوده اوسي، او حتی داسې ویل کېږي چې په افغانستان کې هم د هغې خریطې هغه حدودات نشته دي، ځکه دلته هم چې زه څومره شاهد یم ارشیفونه پسې ولټول شول، ارشیفونه وکتل شول تر څو پورې د دې هغه حدودات پیدا کړل شي، او د افغانستان دولت په نړیواله سطحه باندې هم د دې لااقل هغه ساحې چې اوس پکې تغییرات راغلي دي، په دې وروستیو کلو کې تغییرات راغلي دي، هغې ادعا دې وکړي. تاسو ته معلومه ده چې متاسفانه په افغانستان کې ډیر اوږد جنگ تر سره شو، او تر ننه پورې په دې پوله باندې ناارامي ده. زه به د یو جمله درته ووایم چې دا وروستني جنګونه چې د ساړه جنگ په دوره کې چې په افغانستان کې ګرم جنگ روان و، د دې یو هدف چې د ډیر ځوانۍ دور نه میاد دي، او په دې فکر باندې وم چې دا جنگ جګړه د همدې دپاره ده تر څو پورې دغه افغانان وځپل شي په دا خط کې چې پراته دي په اول قدم کې، او تاسې که ګورئ تر ننه پورې دا جنگ همدلته پاتې شو، دا خلک وځپل شول، تعلیم د لحاظه، درس د لحاظه، د هر څه لحاظه، او حتی په دغه اوسني عصر او دور کې په دې 15-16 کلن دور دا بله نوې دوره چې دلته راپیل شوله، بیا یې زمینه دې ته برابره کړه چې ستا د خط نه اخواته افغانان چې وو، که هغه په بلوچستان کې وو، که هغه په وزیرستان شمالي او جنوبي کې وو، هغوی لا تر اوسه پورې د پاکستان حاکمیت سل په سلو کې نه و منلی. تاسې لیدل چې هلته صوبو په نامه باندې یا د آزاد منطقو په نامه باندې یادېدلې، هغې هم درته اوس وځپلې، او وی ټکولې هغه د سر کسان کاملا د سر کسان درته په شهادت ورسول، او د مابینه یې د تروریستانو د ځپل لپاره د جګړه نه وه روانه په هغې ساحه کې، بلکې دا ټول متاسفانه چې ډېر زیات پکې شهیدان شول، ډېر زیات پکې وژل شول، او ډېر پکې بې کوره شول، او قومي مشران دي، او د ولایتونو ته راغله، زموږ او ستاسې ننګرهار ته، کونړ ته، خوست ته، پکتیا ته یو وخت کې راغلي، بیا بېرته تللي دي. پکتیکا کې موږ زیات شمېر وزیرستاني په اصطلاح باندې درلودل چې د دغه جنګ جګړو نه هجرت کړی، او حدودا دقیق ارقام نه و، کله 15,000 کېدل، او کله به چې د کومکونو وخت راغی، کله سرویګانې به مې کولې، بیا به کله کورنۍ بېرته چې امن بهلته لښه شوی تللي به، د 10,000 په خواشا کې کورنۍ تر تېر کال پورې هم هلته، د 10,000 پورې کسان په اصطلاح باندې هلته اوسه پورې هم پراته دي ژوند کې، د برمل په ولسوالۍ کې. بدون د شک هغه څه چې زما په یاد دي، دغه نقطه پاکستانیانو زیات ورته توجه نه درلودله، ځکه ستاسې عمر کم دی، خو زما آواز چې څوک اوري، او چا چې په پاکستان کې ژوند کړی دی، او په د مهاجر په صفت باندې تاسې چې دلته په افغانستان کې جنگ جګړې روانې وي، د افغانستان 15-16 میلیونه نفوس په پاکستان کې د مهاجر په صفت باندې ژوند کاوه، تاسې باور وکړئ چې زه کله پاکستان ته مهاجر شوم، په دې صوبه سرحد کې قطعا نوې آبادي نه ترسره کله چې هغه دې بنیادی او اساسي اوسي، حتی د سرکونو جوړول. زه په خپله باندې مهاجر د پاړچینار په لار باندې شوم، داسې زموږ او ستاسې د ځاځي میدان په لوسالۍ باندې د پکتیا نه، او بالاخره پاړچینار او تکوس شومه، د دغه ځای نه چې زه تېرېدلم تر پېښور او صوابۍ مردانه پورې، هغه سرکونه او هغه پلونه و چې د انګلیس د وخت نه دوی ته پاتې و، یعنی دوی قطعا تعمیر دلته نه کوه، دلته آبادي دوی نه کوله، پنجاب په دې منطقه باندې قطعا سرمایه ګذاري نه کوله. دوی دا تصور او فکر کاوه چې دغه منطقه زموږ نه ده، یعنې دا منطقه دوی قطعا د خپله نه بلله، اوس هم تاسو ګورئ سرمایه ګذاري دوی شو قرارداد، او بالکل قبایلو قرارداد دوی به داخل نشي، اما په وروستیو کې په خاص ډول باندې
د مجاهدینو په افغانستان ته چې کله را نوتل پاکستان چې کله مطمئن شو کله چې باورمند شو بیا یې موټروی او د سرکونو په اصلاح باندې په خاص ډول باندې په دې باندې کار شروع کړو. دا باورمند شو پاکستان. تاسو دا بحث د افغانستان له جهاد سره تړئ؟ ځینې خلک دا بحث د افغانستان له جهاد سره تړي. سل په سل تړم، سل په سل، هغه په دې خاطر باندې چې د افغانستان جهاد بدون د شکه د 1950 کال د شپږم د جد نه را په دې خواته چې کله په روسانو باندې د 1980 کال د جدي په شپږمه شپه باندې دوی په توره شپه کې په افغانستان باندې یرغل وکړ او په افغانستان کې د افغانستان د جمهور رئیس حافظ الله امین په قتل باندې ورساو د کورنۍ غړي هم ورسره یو تعداد په قتل ورسېدل او بالاخره کابینه او ټول زندان ته ولېږل شول. د هغه وخنه دا جهاد چې د افغانستان خلکو پیل کې د روسانو په مقابل کې بدون شک یو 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 دوی سره هم وطني او هم دینی انګیزه موجوده و. خو د دې تر شا چې چا دا جهاد په اصطلاح پشکاوه یا کومک کاوه په هر لحاظ باندې د هغوی اهداف همدا و چې هم اتحاد جماهیر شوروی ته په شکل لاشکال باندې ماتې ورکړ شي، هر چا پکې خپل اهداف درلودل. دوی اهداف هم دا و د امریکا چې اتحاد جماهیر شوروی، اتحاد جماهیر شوروی او د پاکستان خپل اهداف پکې، ځکه تاسو ویل چې ټول هغه امکانات چې افغان مجاهدین ته پاکستان کې ورکول کېدل دوی په ډلو باندې په مغې وخت کې موسو او د همدې اهداف لپاره په ډلو تقسیم شو چې یو وخت کې به افغانان په یو لاس سره نشي د پاکستان د طریقه ورکوي، یعنی مستقیما افغانان ته هیڅ کومک او مرسته نه ده ورکړی بدون د ډیر محدودو عربانو نه و غربانو شخصي یا تجارو چې زګ څومره په جریان کې کومکونه مرسته ورسره شوی دی ټوله د پاکستان د آی اس آی دلاري او آی اس آی بیا تقسیمات کړی د مجاهدین ته امکانات ورته ورکړي. په دغه وخت کې پاکستان ته زمينه دې برابر شول چې یو خواته دوی دا تصور کاوه چې دا مجاهدین دا گروپونه هم زمون خپل خلک دي، ځکه دوی د تسلط لاندې و، دوی په اصطلاح باندې هم نطفه گذاري هلته وشوله او هم رالوی شول او هم ځوانان شول او هم سپینګیري شول. پکې د دې نه هیڅوک انکار نشي کولی، دا د لمر غوندې روښانه ده، معلومداره ده. لکه تاسو ته یو بل تاریخي خبره ته اشاره وکړم چې په 1950 کال کې د افغانستان په وړاندې باندې مشکل نه در پیدا شوی، بلکې پاکستان او نړیوال استعمار د داوود خان په وړاندې په 1953 کال کې، یعنی 15 کاله وړاندې د دینه چې روسان افغانستان ته را داخل شي، هم دلته دوی مشکلات خلق کړي وو. د داوود خان په ضد باندې د کودتا هڅه وشوه، کله چې هغه ناکامه شوله د کودتا مشران بالکل او هغه مشران ټول لر پاکستان ته او بیا پاکستان کې تیار عمل ته مهرې موجود وي، یعنی دا هغه څه دي چې زموږ ځوانان او دا باید په دې باندې پوه شي. دوی تصور کاوه چې زه خو دوی خو مونږ سره بې دغه د ډیورن په لین باندې کېدی شي بحث حتی ونه کړي، خو داسې هم نه وه. یو تعداد کې دوی د ګټو دپاره کار کړی او ګټو دپاره کار کاوه، په خفا کې په اړین ډول باندې قطعا نه شو کولی، اوسه پورې هم د دې جرأت نه لري. خو بدون شک یو تعداد حلقات و چې دوی د ګټو دپاره کار کاوه، خو یو تعداد بیا داسې مشران هم و چې د دوی د ګټو خلاف هم ویناوې کولې، هم خبرې کولې او هم په دوی باندې پوهېدل. چې د هغې د جملې نه زه یې د یو حزب اسلامي د مولوي خالص په رهبرۍ باندې شتون درلوده، هغه په ډېر صراحت ماته په 1980 کال کې دا خبره وکړله چې پاکستان نه غواړي چې په افغانستان کې یو قوي نظام را بیند شي، پاکستان نه غواړي چې د مجاهدینو قوت جمع ده
افغانستان کې چې د نجیب په مشرتابه باندې ډاکټر نجیب مشرتابه باندې حکومت موجود دی دا قوت قوت سره یو شي او که چېرته دا قوت سره یو شو بیا د ډیورن په کرخه بحث کو وای د ډیورن کرخه په هغه ورځ کې هیڅ نشته ځکه تاسو په تاریخي لحاظ باندې یاد دي چې د برلین دیوال د دوه المانانو په المان شرقي او غربي په مابین کې اویا کاله شتون درلوده او دا خط په هغې وخت کې اویا کاله شوی نه او هغه د مابینه لاړه او د چا پزم پکې وینې شوی نه ده او په هر لحاظ باندې هغه متفاوت شوی وو په اقتصادي اجتماعي لحاظ باندې سره دی چې مونږ د صوبه سرحد د خلکو سره هیڅ نه وه اجتماعي او سیاسي او لحاظتفاوتونه نه درلوده هر څه مو سره ګډ وو بښنه غواړم شریخ صاحب ستاسو بحث ادامه پیدا کړي بیا د در استاد ربانی وخت د حضرت صاحب وخت درغه او هیڅ څه د خبره ورسره ونه منله حتی طالبان په وخت کې د پرمختګ ونه ک بیا په دې ورسته کې دی ولی پرمختګ وکړ مثلا تاسو په پکتیکا خبره کراته کې لکس پلان ډول باندې شو وخت ډیر کار پرمختګ شوه دی متاسفانه چې افراد اشخاص بدل ته ملامتو یا نه ملامتو یو بخښه او تاسو ول چې د 1301 یوم کال نه د 1301 اتیوم کال بدل ته ډیره ګرمه جګړه خنړی داخلي جګړه را پیل شوه که حکومتونه ډاکټر چې استاد ربانی مشرتوب کاوه هغه هم د حکومت په شکل باندې نه که طالبانو یو څه حکومت را مابین ته که په هغې کې هم به څه نورې خبرې پکې وي خو سرحد متاسفانه د مجاهدینو په دور کې په دغه زمان کې تغییرات پکې راغلي دي بدون د شکه او په ډیرو ساحو کې تغییرات راغلي دي په ډیرو ساحو دی نه سړی قطعا سترګې نشي پټولی او بیا د هغې نه وروسته څومره چې زه معلومات لرم او په خاص ډول که تاسو د پکتیکا پوښتنه کوئ په پکتیکا کې د 2000 لومړي کال نه را په دې خواته چې کله نوی نظام را بابین ته شو د کرزي صاحب په مشرتابه باندې هیڅ نوه خاص تغییر نه ده راغلی په خوځېدلو را خوځېدلو کې دا چې تاسو سات جوړ شوي نه جوړ دا بېله خبره ده اما خط کې کوم تغییر نه ده را بابین ته شوی او خطونه چې هلته مونږ د خلکو سره بحث کوو ځکه تاسو ته معلومه ده چې زما د ماموریت په اوله شپه ورځو کې څوارلسمه شپه باندې مونږ هلته دوی سره جنګ جګړه وکړه د دروازې په جوړولو باندې تاسیساتو جوړولو باندې چې زمونږ هم یو قهرمان ساتونکی پکې هلته په شهادت ورسېده او بیا وروسته د افغانستان ولسمشر هغه ته ډېر امکانات او کورنۍ ته خلکو ته اختیار ورکړل وستایه دغه شهادت په اصطلاح باندې زه هم خپله صفري ساحې ته لاړم په صفري ساحې بحث سره شروع کړو حتی په شورای امنیت کې هم دلته سره بحث شروع کړو د افغانستان دولت په هغې باندې بحث شروع کړو د استاد مدارک پرایوت باندې شروع د خلکو سره هم بحث شروع کړو چې دا خط چیرته وو زه خپله په صفري نقطه کې ودرېدلم خلک راته وویل چې دغه ساحه یو وخت کې زمونږ بازار و زمونږ منطقه وه دا یې د مجاهدینو د دور قصه کوله او د هغې نه د مخکې دور قصه کوله اما بیا دا د هلته یوه مدرسه هم شتون درلوده چې دا اوس مدرسه په هغې نقطه کې د پاکستان په طرف باندې اوس په صلاح باندې پاتې شوله چې دغه د حقانی د مدرسې په نامه باندې دلته شتون درلوده دلته وه دلته امکانات راکول او د دوی تاڼې لا تقریبا چا 12-15 کیلومتره خو د خلکو خبرې وي چې دغومره وړاندې د دوی تاڼې هلته شتون درلوده دا په دې معنی چې دوی اصلا ارزه کې چې پخوانی آبادی پاتې و د انګلیس نه پاتې و د پانه چان را پاتې و هغه تانو کې دوی اوسېدل دوی د توانمندي هم نه درلوده چې مخکې د راشي او د ګوري خو چې کله د افغانستان نه دوی په اصطلاح باندې د مجاهدینو په دور کې ښه مطمئن شول چې نور افغانستان د توانمندي نه لري هغه تمام شتمني چې مجاهدینو سره وه هغه هم د مابینه لاړه په خپل داخلي جنګو کې افغانستان کې داخل کې چې د نجیب په دور کې دلته کوم نظامي قوت موجود هغه هم ټول صفر ته راکوز شو د مابینه لاړه دوی چې ښه مطمئن شول بیا دوی بعضې خپلې تاڼې بدون د شک هغې وخت کې را انتقال کړي دي خو په دغه 15-16 د 2500 کیلومتر چې کومه کرخه د هر نقطه کې را مخته شوې په ډیرو زیاتو منطقو کې په ډیرو زیاتو منطقو کې په خاص ډول باندې چې ما څومره په دې رابطه باندې معلومات کړی دی دوی په ستراتیژیکو نقطو کې او هغه حاکمې نقطې چې دوی غواړي که تاسو په ننګرهار ته ورشئ وګورئ تاسو کونړ کې راشئ وګورئ حتی په پکتیکا کې بعضې حاکمو نقطو ته متاسفانه چې دوی راختلی دي او د افغانستان پوستې ته ټیټې موجودي وه تازه چې خپل لاړم هغه نظامیان سره ما خبرې کړو چې دغه پوستې شتون اوس ماته یعنې معنا یې څه ده ځکه که هغوی یوه مرمۍ په فیر کې هغه نظامي په فکر باندې هغه ډېرې مستحکمې دي حاکمې دي د هغوی پې او زمونږ پلان ساو کړي یعنې دغسې ستراتیژیکو نقطو کې که تاسو قندار او هلمند او
زابل او په دې ټول مناطق کې وګوري دوی د لپاره هڅه کړې ده کوشش کړې ده او هغه ستراتیژیکي او مهم نقاط سره دوی ترلاسه کړې دي متاسفانه ډیر مننه خغله شرق کور ودان چې بس کوي خبرونه کړې ډیر تشکر مننه قدرمنو اوریدونکو ستاسو ملتیا هم مننه کو خبرونه پاتې ورسېدل تر بیا ملامه شي